Bismillahirrahmanirrahim. Imana ma shuib ali de. Zato sara yukina muhatib yam. Imada video education hawale sara de. Admission hawale sara de. How to get admission in university after FSC. More recently post wali do Hebar Medical University wala. Kurram parachinor ki kum campus de. Agoi advertise kade de. 15 August na agoi portal open ki gi. Agoi admission start di. Ya agoi test book ki gi. No, مو ضروری وګڼل چې زه تاسو سره څه ده دا شیر کوم لکه زه په خپل یو آل تاسو وم هایبر میډیکل یونیورسيټي کې وم سټوډنټ ډیر زیات کنفیوز و چې زه کوم فیلډ کې څه یم آیا دا کنټینیو کوم کا نه دا زه چینج کوم دې څه سکوپ شته دې دې څه فیوچر شته دې کنه او یا نو کوم نیو سټوډنټس اوس رسی اډمیشن کوي هغه اف ایس سی نه بعد هغه دا ویر نه وی چې آیا زه کوم فیلډ زون ته چوز کوم اغه سکوپ وی فیوچر کې کنه بو وی او مو ته څه کول پکور دی نو ما دا ویډیو یا اغه سټوډنټ لپاره ده چې دا اویر شي خپل اډمیشن نه تاسو کا وخت وی تاسو ته وای یونیورسيټي ډور سټپ نیو یونیورسيټي ملو ده هبر میډیکل یونیورسيټي او تاسو ته پیرامیډیکس ایجوکیشن ډور سټپ نیو ملويږي آلته سي کومي مو ډایریکټر صاحب دی ډاکټر روشن علي هغه ډیر زیات افورت کوي سر شفاعت حسین یو غس کوم نور فیکلٹی ممبر دی ټول ډیر زیات افورت کوي دوستا د ایجوکیشن پرووایډ کوي نو سټوډنټ لپاره مو ایڈوایس دا ده څو کله ته یو ډور سټپ نه یو پیرامیډیکس ایجوکیشن پرووایډ کیږي نو ته کله هڅه دی غنه انکور ما کوغه کې ایڈمیشن وکړه څو ته کوم فیلډ کې ویل نه ملويږي لکه دالته وکسي دغه کوم ایجوکیشن دی یو کی کې دیږي کې کته کله یا جاب د پاره اپلای کوي تو سکلز کسي چې آیا ته څورو پریکټیکلی کور کړې ده ته څورو پریکټیکلز دا نو کله چې تو سره سکلز شته ته پریکټیکل خدي جاب اویلیبلټی ډیره ایزی ده جاب ته پروواید کیږي نو مین شاید څه ده هغه خطرې کې سه ایجوکیشن کمپلیټ اول دي تو ته کله چې بی ایس کې ایڈمیشن ملو شي هغه څه دا نه نه بس اسانه طریقې سره بتوه کې یو ته دی فیلډ کې نشو ملو بلکې ملو شو هغه اسان ده اسان یو نه ده کول خودی کنه ته خطر کې څنګه کمپلیټ کا ته گریډز واخلا ته خ سکلز هغه کې جوړ کا کله څه تو سره د ارت شتا نه ته فیوچر برایټ ته لکه سټوډنټ کنفیوژن څه ده هغه ما ساتي پکور دي هغه خ ایجوکیشن حاصل کی او خ پریکټیکل حاصل کی خ گریډ حاصل کی نغنا بعد څه ده هغه فیوچر برایټ ده دی حواله سره لکه فیوچر حواله سره یو کی کې دا شه ده چې کله یا ته کوم فیلډ کې سپیشلټی شتا ده تو پریکٹیکل خدی نه اول پرایورټی تو تدیر کای یعنی دال تک څوره جبونه دی ان ایچ ایس ولا کله ته ایچ سی پی سی ريجستر ای ان ایچ ایس ولا یعنی وو پوسټ د پارا بډی رو اپلای کړی خو څو سکلز وی هغه ته څه ده هغه پوسټ وغه هغه ځینی ا پوسټ نه څه ده ا سټوډنټ ورتی څه څو سکلز دی څو پریکټیکل خده نو دیږي کې کوکسې ریډیولوژي ریډیولوژي پیک نه ده پیرامیډیکس لکه کورم کیمپس کې څنګه پرووایډ کیږي ډینټل ده ایمرجنسی ده انستیزیا ده اندر سی څه ده نیوټریشن ده لکه نیوټریشن یو ډېر امپورټنت فیلډ ده پر چنور کې آلته اویر نه دي سټوډنټ مو خپل څه اږي کې زوم نور پیرامیډیکس کلاسونو کې بډیر سټوډنټ او نیوټریشن کې بو سټوډنټ کامو او نیوټریشن کې ایڈمیشن نه کولو سي دي سکوپ نشتا دیږي کې نیوټریشن پیک نه ده کله ته خو نیوټریشنست دیږي کې ته جاب اویلیبلټی ایزی ده ته جاب ایزیلی ملويږي اندر سی څه ده ډینټل دیږي کې پرایویټ ته ځون ته کلینیک اوپن کوای شي اندر سی ایمرجنسی ده اندر سی انستیزیا ده سرجیکل ته ان ایچ ایس خو جاب دیر کوي دسې جاب دي څه 1 اور 55 پاونډز ته دی ټیم نه ته ملويږي نو زه به دا وایم کته خو سکلز هغه کې ګټ کړی دي او تو سره خو گریډز دي ته فیوچر آرام سره برایټ کیږي نو مو سټوډنټ ته دا ایڈوایس ده چې تاسو کنفیوژن ما ساتو کوم فیلډ کې ستې ایڈمیشن کوي یا د کړه دغه خطرې کې ستې دغه تاسو کمپلیټ کوي نو تاسو فیوچر ته دغه ایزیلی برایټ کیږي یو بل مو فیکلٹی ممبر ته دا ایڈوایس دی چې آلریډي سکیل لیب شته دي نو سټوډنټ څه دی تیری سرا سرا کایندلی تاسو پریکټیکل ډیر زیات ورک وکوي پریکټیکل ډیر زیات امپورټنت دی یو خو سټوډنټ څه دی هغه نور انټرسټیډ کیږي خپل سټڈی کې پریکټیکل سره او هغه نه علاوه څه دی خپل فیوچر یو سره برایټ کیږي نو آلریډي تاسو پریکټیکل کوئ مزید څه دی پکور د سکیل لیب پرووایډ شي او فیکلٹی ممبر سکوم دی هغه سټوډنټ ته پریکټیکل نکور وکړي ډیره مننه تھینک یو سو مچ